ناشنا پرنک را سرور شدی سی ناشنا ترو سا پور بچا سر آغا نیشی موٹر سائیکل کی پیٹرول ختم شو موسین سے پیادے را روان و غریب ستڑا شے دے او پیادے میرا وستو سو پور سینا چرا لما پم کی پیٹرول ختم شی پم کی پیٹرول ختم وستو کی پم کی پیٹرول ختم شی موٹر سائیکل کی وقت بھی یہ نا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم استاد سرور صادر الرحمن استاد راضی مہنی بلاک کے اور دنانے بلاک دادے چی زمبا ننگوری بازار تھا سمر گری دی اوبر راضی دعوت تھے دعوت من کرنے روٹے دبر راضی راضی مکھ زما سر بلاک انجوائے کے اور لائک کمنٹ شیئر اور سبسکرائب فالو نہ یہ نہ کہ بائک بانے دا کمیل میں بائک بانے سات مر گئے شکم نے تمام بائک بانے مسئلہ راغل بڑا پوٹے اگر مینے دے رہا ہوتے ہیں بخپل بائک بانے میں زمان آؤں زن سر بخپل کزن موسیم میں زمان آتے نہیں گئے اما رسی دا تلو دا رسی نہیں روان کو میں ایسی چیزوں پر چکر بانے بلاڈ شو زن سر باغا بوزم کو ترال اجازت رانی کہ اجازت تو ملے بھی گی او کنا گورو زن سر آغا بوزم انشان لگا تر مہینہ کرنا اجازت میلاو شو کنا اجازت میلاو شو بس راز برداون سزان سره شات راز ناشنا پرنگ را سرو شو دي ناشنا ترو سو پور بچا سره غنه شي موټر سائیکل کی پیٹرول ختم شو موسین سے پیاده را روان غریب ستړا شه ده او پیاده میرا وسو سو پور زینا چراله ما پم کی پیٹرول ختم شو موسین روان کر لے سنگ لے نوید سے پیٹرول نے بند ہو سو تو لو ما جو نا ڈنگے لگا تھا کہ سانا اس سے مال لگی پتہ نہ ہوگا نا ریزرو پاگی خراب تے نو دگی دو جیسا پساو شون بلا رگی ا اللہ دے خیر کس میرا اصول تے می پم تا دگا کو بس دے بوتل سپلائی کے ہمارے بوتل لا کو ہمات لاول وی جی رگی اسرائیلی می رگا درا تا شروع ہو رچ دے رگا دے سر اسلام آباد والا پشاور والا دے میں صحیح درائی کا بس بس دار پم تھا موسین سے پیٹرول اور خبر شما چې باغ پم کې پیٹرول ځکه ختم شو موسین شاغا د اسرائیل کدا سرکاری دی سرکاری پم ته نه ځکه بکه پیٹرول ختم شو مې عجیب مسله ده اور نه ځل نو کیدا پاک راځم الحمدللہ پیٹرول یو سوا چھو وزو پلک ما ٹکا پکا سودا چی آغا وکو او مخی بزو گیا الحمدللہ سودا وشو لہ سودا را آغا سو سر موسین سر براز کیا او وزو واپس کلتی دا منزی میرا کرا منز بس الحمدللہ منزی او موکو او وزو پا داری کور تا Switzerland of Pakistan da zamuka surat alaqa da jambin akhbari war badal rawane pore mausam ne mashallah paso papa chas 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 tu دامه مال ده ده ستاو ده ده اولو بیکل کوي بار بینه کو ها عبادت دا چاره دما ستاره نو تا خو دی یریږي ولی تر اولو بل اسکیزه ولی تا خو دی یریږي راوړم ها نه نه سنوي منلکه نه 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 خو نه استاد ته نه منلکه لاسکی ګوره لاسکی ګوره Ha ha ha!
د کړه خو سیوا کې خره خو خرسه A few moments later. زدا زما مرګری میلمانه را ورسیدو. السلام علیکم. استاد ارشاد کو تراوی مګری. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. تخیسه وا. الحمدلله. مو ډیر وخت میلاو شو کنه. پرو میلاو شو. ما سار میلاو شو بیا نه میلاو شي. بس مرګری خو بس الحمد للہ روٹی اوکھڑا سسٹم خراب شو دے نو پلیس لیٹ پانی پل کار وکو او بس دوم وس روز ختیږي جمیل خان خو پاسې دل نه کوي دی بلې ریزي لکه زه سرزو کنه زو اخوا ها کومل سی په نزي خو بهر حال زمونږ ویلاک به دي زمانی سٹاپ شو مونږ له اجازه تر راکې د مل ویلاک پورې د الله په امان